خبرونه لمر ماخام له نجيبې سره او فیسبوک خواته زما دلته مشتری له لیدونکو دا اوسې مش خبرونه ګوري سلام منیرات لیګلی دی او زه غواړم چې دغه کمنټونه چې نام خدا دی زمنګ باشور او تعلیم یافته افغانانو تاسو ته پریخي زپی ویاړم نجيبا خوري تا ته سلام او بیا تاسو مهرباني ملمنی رنگینی حمیدی ته سلامونه تاسو ته هم ولیدی حمید جان نه پښتنه د حقیقت کې چې دا یو ډیره زیاته قهرمانه خزر چې اغه وکولې شو چې د خپل د افغانستان د خزو د پاره د کار کولو زمينه برابر کړي او بیا وای چې مونږ ویاړو د وطن په غیرت او با احساس خويند باندې او تل دی وی ژوندې دی افغانستان فرید رین مونږ دا کمنټ پرې کوي فرید جان ډیره مننه خیروسی ملکزی خان هم مونږ ته سلامونه را لېګلې دي احترامات را لېګلې لمر تلویزیون دغه کار کوونکو ته او تاسو ته هم رنگینه جانې او ویلې دي چې دا خورجان د اقدام د خورجان دغه اقدام چې مثلا خوځو ته د تجارت ونده چيني ونده په تجارت کې واخلي د زمينه چې مسايده کړې ده وای چې زړه ورته سلام کوم او شي درته ویلې دی او سید خان ملک زیل خپل فامیل سره د نوروینا د دومره لري نه هغه تاسو دغه سلامونه ملک زی ژوندۍ اوسې خدای دې ډیر عمر درکې او دا تاسو غونې لیدون کې دا تاسو غونې ورونه چې زمونږ غونې خويندې چې رنگینه جان ده او مونږ ټول زمونږ تر شا ولاړ نو زمونږ او سلی نوري هم پورته کې او نور هم مونږ دغه اوسله پیدا کوو دغه مینه د کار سره پیدا کوو خپل وطن سره چې نور هم کار وکړو ژوندۍ اوسې ګرانه بیا هم جنت میر نیازی سو ویلې دي جان محمد وای جان محمد نه پښتنه وکړي چې دوه اده کړه ده او تو زامن او تو لورانی لري ما واده کړای دی یو زویا کلرم ها ته ودونه دی کړی دا خو دیونه یو واده خو نه یو واده وی رښتیا ورینداره خو نه ده خبر وی خنه او یو واده کړم کار ورته کته در نه شکور دا ها او بیا هم جانزیب رشیدی هم تاسو سلامونه ویلی دی رنگینه جانې او بیا هم دلته څوک دی او تاسو ذکر نه ساينه کړی دا تل دی افغانستان ملي کړی دی امين دی رضا ته مننه بیا به هم او بیا هم چې زمونږ په هیواد کې هم داسې نوري خځه دا هم ابو عبدالرحمن کلی سلام نجيبي تاسو او تاسو ګراني ملمنی ته نعمت الله ایم له سعودي عرب نه خدای دې وکړي چې زمونږ په هیواد کې هم داسې نوري خځه هم پیدا شي مونږ پری ویاړو مننه کوم ان شاء الله زموږ وطن کې ډیر داسې خوندسته خو باید مو شغو ته چانس ورکو چې داسې کارونه وکړي او د ساسو غونې ورونو باندې مونږ ویاړستو چې اغه زمونږ تر شا دریږي زمونږ بلا تړ کوي او مونږ ته شاباشه راکړي اغه مونږ د ته نور توانې چې مونږ نور هم کار وکړو نو د می ته چې تلم دا غینه مخ کې موږ ویلې چې مکتب خبرم کوله نو څول لسکاله په کندهار کې د کار وکړي نامه خو ته بیا غینه ورسته کابل ته ولې راغلې زه یو نازنین لور لرم ماشاءالله او یو کال مخکې هغه وکړه نسوه د یو مور په صفت زما اولینه وظیفه دا ده چې زه خپل د اولاد او خصوصا د لور اولاد پاینده کې فکر وکم متاسفانه په کندهار کې چې ما هغه با کیفیت تعلیم تلاش درلودې د لور لپاره ما نه کی پیدا نه په دولتي سیستم کې او نه په شخصي لیسو کې چې جوړ شوی نو پدا تلاش کې زما یو دوست چې د خپل افغان دی خو په امریکا کې تحصیل کړی دی دوه ماستری او یو پی ایچ ډی په خپل د تعلیم تربیه رشته کې لري دا هغه یو خوب چې یو با کیفیت مکتب په افغانستان کې جوړ شي د افغانستان د اولادو لپاره چې د افغانستان اولاد هم د جهان په سطح وروزلسی او سبا که دغه اولاد زموش رهبر یا رهبره کیږي هغه د جهان په سطح هغه معیارونه چې باید پوره کی وی یعنی وی وی لري نو هغه مکتب د میزان انټرنیشنل په نامه مکتب جوړ کی او چونچې نصاب مو د امریکا سره وړي دي په انګلیسي ژبه دي او میزان نوم ورکول مکتب تهم یو هدف لري متاسفانه په افغانستان کې ډیر خلک د سي نن یو کلچر جوړ شوی دی چې موږ خارجي شته ډیر درجه ورکو در افغاني او په خارجيانو پسې ډیر خلک منډي وي چې هله یو شی چې د خارج په نامه راغلي په غو پسې ځو
میزان مش په دې خاطر نوم پر ایشی دی چې اول مسلمان او افغانیو مش په افغانستان کې داسې یو تاریخچه لرو شکر الحمدلله چې په جهان کې ډیر خلګې نه لري یو ټریډیشنل اډوكيشن سیستم مش درلود چې داسې خلګې روزلې دي لکه جلال الدین رومي لکه رحمان بابا او مش نن په نور خلګ بسې منډي وو نو یو حقیقت دا باید ومنو چې افغانستان نن جهان ژبه انګلیسي سوي ده دا که اوس موږ غواړو نو غواړو مورنۍ ژبه خو ساتي یو حقیقت دی چې د جهان ژبه انګلیسي منل سوي ده نو که غواړو چې رقابت ته جهان پساته وکړو موږ کوښنیان موږ اولادونه باید د جهان پساته وروزو نو نصاب مو د خارج راوړې دي اما د افغانستان هغه تاریخ او اناناو ژبه هم پښ کې شامل کړي یو نوې نصاب په نامه د میزان انټرنیشنل سکول موږ جوړ کړی دی د میزان انټرنیشنل سکول په اړه کې دا پوښتنه کوم چې څنګه کولی چې د افغانستان تاریخ او دا کې ورځي کې په مکتب کې څنګه دی په دې بنون تفصیل کې پښتنه لتا وسخه کوم خدا وخله مور سره دمره تاسو بیا هم کولی چې پاتش پک پینش پک زنګ وهي ټیکست میسج وکړي او په لمر ماخم فیسبوک باندې موږ تخپل کمنټونه پریدي دما